ايوه مرغري ورا كبري رودي يا سلام تكليف تو كورو ورا وعليكم السلام سنگي خير ريدي السلام عليكم جران مرغرو خبر رو جوړ به نن بیا یوزل مسافر ال روانگی کو او چې دا مسافر کې د خپل کور نوځي دا ټایم لګ ډیر سخت دی او مصاله وکاو او مخې رواني کو دا ټایم خپل کلی کې ما کلی نه به ان شاء الله چې وزو زوبا اجی کې مړې تا اجی کې مړې نه بغړ کې نو ان شاء الله تعالی زوبا ورځنی مسافر بم لګي کراچۍ ته بزان رسو او دا کراچۍ ایرپورټ نه به ان شاء الله چې کینو بهرین کې سٹے دا هلته کې به لږ انتظار کوم او هغې نه پس پسو ډایرکټ دوبۍ ته ان شاء الله چې ستاسو دپاره به یو اسپیشل ولاګ جوړو موږ سره به ویډیو ګورئ نور ملګري انتظار کوي راځئ چې ورځو A few moments later. مازیګر ټایم شو او خلک ودرېده مونږ ټایم هم دی او مونږ مو ته ماته د خیره سره وکړو او ملګري ولاړ دي بس بیا خپل سفر جاري کړو لاړ نه راته خپل مزیخ دی راځئ چې تاسو پتا چې په سفر باندې را روان شو نو دې ټایم کې رو رسیدو کراچۍ ته او پوره 22 غنټې سفر مو کو او ډېر خسته په طریقه باندې رو رسیدو نو ان شاء الله چې دین پس پورزو د ایرپورټ تیاریانه وکړو خیر هغه کې خلا ټایم مشته دي او راځي چې ورځي پیښور سفر مونږ وکړو رالو کراچۍ ته او دا ټایم په کراچۍ کې جناح انټرنیشنل ایئرپورټ کې ولاړ یو ان شاء الله چې مونږ راغلي یو درې څلور غنټې مخکې راغلي یو ایئرپورټ ته درې څلور غنټې راته ښه وي مخکې سړی په کې ټول لر څه برابر کړي میټرو نه اول ورځو خپل د بورډنګ نمبر ګورو چې څنګه بورډنګ سیټنګ شروع کیږي نو راځئ خاصه اوس په مونږ خپل بورډنګ چې کوم څنګه بورډنګ با سٹنگ شروع کی گئی نمبر دے جی ترپن بیس پچپن یعنی دبا رموں گا جا چیچے تھی گی ابا اٹھ پچپن میں نیچے تھی گی دہرین میں ان شاء اللہ اس پر چکن ہم شروع کی دے یو رکھ پاس یو اسٹیٹ پاس ہم کرا دے پہلی بار زمین چکن شروع کی زمونږ په بورډنګ کې لږ غونډې ټایم شته دی گھنٹه نیمه ټایم دی
ما ویل راشه مرګرو سره د ایرپورټ دا یو شریکا کا دا ایرپورټ لاندې حالات ګاډي ډیر زیات ولاړ دي او په دې سایډ باندې بره وګوري بره هم ګاډي ډیر زیات راځي او د خلکو خو بس یو انتها ده دا وګوري تاسو په دې شي دا خلک ډیر زیات او دا کراچۍ ایرپورټ دی مزید چې زمونږ تقریبا درې څلور گھنٹې پاکستان کې پاتې دي او د هغې نه پس په انشاءالله چې زه به اول بحرین ته بحرین کې کم سے کم تقریبا چې سات ساڑھے سات گھنٹې اسٹے ده ډېر زیاته اسٹے ده خو الله دې خیر وکړي او د هغې نه پس به بیا انشاءالله سحر برس دوبۍ ته یو را سره دا ملګری دی دا مردان دی او ښه یې مونږ سره ملو شو یو کپنی کې دی را سره بل دم سره دا یو ملګری دی دا زمونږ د جوختې علاقې دی د لنډي کوټه نو ده سره هم ګپ شپ لګولو روان شو دا خیره سره ڈبل نمبر سیٹ کا اور آپ کا کون سا ہے 28 ہیلو 28 کا نمبر وہی میرا سی ہے جی بس دواګانې کوي چې الله پاک دا سفر په خیر خیریت سره وکړي او دا ټول ملګري مرا سره یو ځای شوي دي دا ښځې زمونږ پاکستاني ملګري دي او په کار کې به مرا سره یو وي دا درې دارې یو آغاز کښې ناست دی ستاسو نوم دی وقاص وقاص خان مومنه الحمدللہ ډیر په خیر خیرت باندې سفر وشو دې وخت کې رورسېدو بحرین ایرپورټ ته کم سے کم دلته کې اسٹے لږ زیات ده سات گھنٹې چھ گھنٹې اسٹے ده انشاءالله لږ آرام به ورته وکړو ځکه چې اسٹے ډېره زیاته ده او هغې نه پس خو بیا ملاوېږو په دبئی لاره باندې انشاءالله چې بحرین نه به ډایرکټ ځو دبئی ته نو بلاګ را سره انجوائے کوئ بلاګ هم راته ډېر زیات اوږد شو د پېښور نه شروع شوی دی کراچۍ کراچۍ نه بیا بحرین او د بحرین نه انشاءالله تعالی سحر په روانېږو دبئی ته انشاءالله الحمدلله کراچۍ نه بحرین ته ډېر ښایسته راورسېدو بې تکلیفه او بې ستره او انشاءالله دا باقي سفر به هم الله په خیر سره وباسي انشاءالله او دعاګانو کښې هم یاد ساتئ
دي دي دا جاز ولاړ دی وه ان شاء الله چې اوس په سیستم شروع شي او ورته به خیر سره جی یہ جا سروخت سنگھ سنگا پہ خبر نہ سفر کراچے تو شو دا سے دا کراچے نہ بحرین تو شو اللہ دے دوں گا دا سفر دا بحرین نہ دبئی پورے صحیح طریقے سروخی دا آخری سفر دے اور بس ان شاء اللہ روانی محمد اللہ رسی در سرخائے ماحول پورے الحمدللہ دا بحرین نا دبئی پورے سفر ډیر خسته شو او دا ټول ملګری را سره کراچی نه یو دیشی وو بحرین ته راغو بحرین شپه په هغې نه پس ورسېدو دبئی ته ډیر خسته سفر هم شو راځئ مخکې ورځو